السلام علیکم یاران، صفتونه برابر دي. دا زما زوی دی خالد، دا یې بیک اخیستی دی، بیک ته دغه ور لګولی دی سلنسر. دا د محمود خان استاد زوی دی. نه دا وګوره، ټول خلاص. دا زما زوی دی، سر موسیقله دی، موسیقله اخیستی دی، سلنسر یې لګولی دی بیک. دا زما زوی دی، نه دی بیک یې اخیستی دی، لاسي یې سلنسر جوړ کړی دی. دا ورته وګوره، دا استاد خالد دی. زرنج را خلاص کړی دی، دواړه ورته کش دي. تیلو موټرسایکل دی، شیان یې مات کړي دي، په لګیا دی. ټایټ اوس لاړ.